السلام علیکم میرے عزیز بھائی اور اس کے بیخ نوسی صاحب د خیریت تیزه استاد ورو استاد ملګری ایاز خان او دا ټیم په یونی ویلا کې تاسو مخاطب یم له خیر سره سحر وخت دی را پاسې دم او نن د ټول ورځ چې کوم تور طریقې دي کوم خلی زلی دا به تاسو سره شریکوم مهرباني وکړئ چې ویډیو پر اثر تر اخره پورې ګورئ صحیح ده او کو خوان در کو لایک کمنټ چینل سبسکرایب او زما د اپریشیټ کول لپاره به یو کمنټ کوئ صحیح ده جی الله مو خوشاله بساته چې نیکس ورځ چې چل کیږي بس د ټولو ناول خو د ګوډال او د جزلاله کتاب ولوستلو ځکه چې په شاعرانو کې دا دواړه شاعران زما ډیر زیات خوښ دي او سحر وختي کې مې دا یو شعر ځان سره یاد کو چې ته لاړې او زه دې پرې خودم یوازې نو زه کوم ستا په مینه کې متیازې به دا شعر مې ځان سره ویل او د کار ځای ته ووتم ما خو سحر وختي کار وغیره دا ډېر نو راغلی میکانیکانه چې ځانان اسې ناسو او ډینټرانو پینټرانو ته کارو اغې لګیا او خاله اتول کارونه کولو وزه ورته مودرېدم لږ نګراني مې وکړله او په دغه ټایم کې دې ماشوم ماته وویلو نه رسوات ته ماته وایي چې یاره ما په ویډیو کې راوله ما ورته ولې نه تابعدار دا خو ستا خپله کیمره د سل زله به دې راولمه را مې واستو یو لایک د ده لپاره هم ورکې بس دغه دوران کې مې سره ذهن ته راغلو چې یاره زما ګوډو خو به نه چیز کړي نه به یې روټۍ خوړلې په منډه منډه لاړم چې دروازه مې کولاو کړله ګوډو داسې یخ په پروت و لکه د علي شامور او ایسي ورته لګېدلې وه بس بیا لاړم د مدیر نه مې پیسې واخیستې ما چې دې سپي له پیر وړم او روټۍ ورته اکدمه چې موړ شي او دعاګانې راته وکړي بس د بکالې په طرف روان شوم او دومره زیاته ګرمي وه چې سم 56 ډګري ډینګریډ ګرمي وه بس سو گایز ټو فاینلی بکالې ته رالم او پی مې راواغستلو او چې څنګه واپس رالم د سپي خواله نو سپي بهر راوتي زما انتظار یې کولو چې یاره سړی تللی دی اوس په ما له پی روړي او د رزق غم به راله وکړي نو بس په منډه منډه لاړم کچن ته او پی مې کېښودلو د هغې نه بعد مې د لوښي راواغستو دې کې چې کومې اوبه وې نو هغه مې توی کړلې ښه مزې سره او په منډه منډه بیا لاړم خپل کچن ته او بس دا د لوښي مې کېښودلو په دې کې مې روټۍ ریچې کړله 2 پراټې او 2 تنور روټۍ او ښه داسې لش پش کې او بس سپیډ مې لګولې ما یې سپی وږي دي چې دعاګانې راته وکړي بې زبانه ذات دی که نه نور خاصې موږ ته څوک دعاګانې نه کوي بیا مې پکې پی ور واچولو ښه ډېره خو شکي غونته انسان یم چې یو ځل مې پی ور واچولو مې دا کم دی نو بیا مې ور واچولو مې بیا کم دی چې بیا مې ور واچولو بس بیا برابر ټول ډبې ختم شوم بس را کم لږ غونتې پی پاتې شوم نو دا مې راواغستلو او پرچ کې مې ولکې ښودل ما یې چې یاره دا به ولکېدم بل ټیم به یې په کار شي به د ده خو ناشته تیاره شوه ښه لش پش کې چې رالم سپي ته مې کېښودله نو سپي خو ته داسې بد وکتل ته به وایي چې ما څه غلط غوندې کار وکړو بس د هغې نه بعد راله علي ماما یو 10 ریال راکړل او ورشه بکالې ته ورسره خبوس مبوس غم وکوي والله ډېر زیات وږي شوي یو په خېټه کې منګکانو کرکټ شروع کړی دی بس هم په خپل پیجارو باندې کېناستم او د بکالې په طرف باندې روان شوم او دا یو خبره مې کوله چې یا الله ته څوک هم د کور مشر کوم او په انډیوالۍ کې کشر کوم والله چې سرمن به درنه واړې او په دې دومره ګرمۍ کې 56 ډګري ډینګریډ کې زه په سایکل کېناستم او بکالې په طرف روان شوم سایکل مې ودرولو دا زما پیجارو دی سایکل نه پیجارو چې څنګه بکالې ته وردن نشم یو بالټې پروت و هغې نه مې سر کولاو کړلو یو 2 خبوس مې ترې راواغستو او چې څوک خبوس پېژنئ که نه نو یو لایک د خبوسو لپاره او چې څوک یې نه پېژني بس دعا کوئ چې الله مو دې وساتي صحیح ده خبوسو نه بعد مې بس د دې شینې د سر کولاو کړلو یو 2 ماسته مې ترې راواغستو ما چې د کلي مینه مې په ما ته ځکه چې په ما باندې هومور هر ټایم ماسته خوړله ما سامان برابر شو پیجارو کې مې وروستو کېښودلو او واپس رالم خپل روم طرف ته له خیره سره او روم کې مې به ډایرکټ دا غوټه کېښودله او په کټ کې داسې شلېدلې پرېوتم ځکه چې 26 ډګري ډینګریډ ګرمۍ کې رالم د خیره سره مې د ماسپښین لمونځ وکړل او د هغې نه بعد مې دا دعا کوله چې یا پولوس یا پولوس یا پولوس او چې کله جومات نه بهر راووتم ډایرکټ رالم خپلو ګوډو طرف ته مې چې ننداره وکړم چې یاره هغه روټۍ خوړلې ده او که نه خو هغه ورته لکه د علي شاه د مور په شانته داسې خفه ناست ورته به وایي چې بس هغه کې مه کوه بس علي ماما هم له خیره سره پتیلې راواغېستله او شی یې ګرمولو ځکه چې موږ نن ډېر خشته شی پخ کړی ګوره ورته صحیح ده دا څه شی دی که څوک یې پېژنئ که نه نو یو لایک یو کمنټ د دې دپاره زما خو خوښه نه ګوپي دا خو د سرځی شی دی او په موږ باندې په ګرمۍ کې خوري بس څه به یې کړو یاره بس الله پاک ته به داسې منظوره وي نو چې کله مو روټۍ وخوړله که نه نو بس لوښي یې ما ته پرېښودو لوښي مې ووینځلو له خیره سره او چې کله مې لوښي ووینځلو د بریک ټایم و لاړم حاله اتولو ده شو ما 3 غنټې خوب مې وکړو ما چې کله 3 بجې مې ځان ته الارم سیټ کړی و راپاڅېدم نو والله چې راپاڅېدو نو مسترګې راباندې پټې کېدلې خو بس مجبوري ده لازم به پاسې بس راله مونځ مې وکړلو د مونځ نه بعد مې دعا وکړله د وروستو ماما چې تا ورته کوم ښکاري به ده دا دعا کوله یا پولوس یا پولوس یا پولوسو د کار ځایګي ته بهر راووتلم او بس ویښتو کې مې لاس ووالو هلکان لګیا و کارونه یې کول الله دې خوشحاله وساتي
په دغه دوران کې مونږ ته د ګډو نه رشه خمراز وي چې ما په دې کیمره کې راولم او راځه راسته خپل کیمره د اصل زله به راولم ما ته مم کیمره راته وکړه هغه د بچای په تخ باندې ناس او د خپل ځواني صفاتونه کول ما په ځواني کې دا کړی دی او دا کړی دی او خو او دی خو ډیر جانانه موسم ما ځګری ټیم کې راج پېښور د تاسو وبلیدلی کو چاني لیدلی قطر کې چې څوک می خیر دی او پیرو ته وزټو کې سیرا ډیر مزیدار او ډیر وی پی میکانیکان دي الکتریشنان دي پینټران دي مونږ سره او ملګرو په زمانه تاسو کولی راسته غاډي څه شو به زما غاډي د ولال د سرجی ولګم مسله ده پکې چې کله حل شي به پکې چکر وخو سیدا بس یو ځل بیا خپل ګډو طرف ته روان شوم چې د ګډو معلوماتو کوم چې یاره په صورت حال کې دی اوګي ته دی موډ دی سی حساب دی سن دی بس هغه کمرې ته رااله مو چې څنګه می کړکې کولو کړل نو هغه پکې دا سه پروت ته په وای چې بس لونه کړی دی او شیخ خو خلاص کړو له خیره سره غټ کار کړو ځکه 2-3 غنټې پکې مینس کې تیرې شوې ما همیشو او دا زمونږ د ګیراج صورت حال مخامخ ته زمونږ مدیر صاحب هم ښکاري مدیر صاحب ګرځېدو را ګرځېدو ما دې پکې आवाज مو کو یله کیا ځا تسرا موبایل اخوا دې خوا کې څه پوزیشن دی راشه او ورشه او دا چې کوم بیرنګان دي دا د مارکیټ نه راوړم بس رالم سپیر پارت دکان ته هغه شی مې واغستم او دا غینه بعد چې کله څنګه رالم نو ما تعلیم ما وی چې یاره ورشه اوس د رزق بندوبس وکا سبزی می را واغستله حاله طولو چې کله می سبزی را واغستله بس خپل پیجارو کې می کې خودل او یو چرګ می را واغستو پرش چرګ تاسو د ښکاری چرګان غره په قطر کې پرش ملاویږي صحت ته پر اخنی دي خو بس بیا مجبوری ده خولل پکاره وردا الله رب العزت مونږ تاسو له پیدا کړی دي چرګ می را واغستو واپس رالم هاي بس سو گایز تو فاینلی زه خپل ډیرې تر ورسرم بلکې خپل روم ته او د دینه بعدم لا ډیوټي پاتې ده خو دا ویلاګ په دې ځای ختم کو او د دینه بعد به نور نه چلو ځکه چې د دینه بعد زه خول سیل بزنس کوم او هغه په دې کیمره باندې راوستل نه غواړم صحیح ده بس پوه شئ کنه تاسو یې مکوي کو د دې پر چا ویلاګ کترې نو مهرباني وکړئ موږ ته وایي چې راو مکته زموږ اپریشیټ کول لپاره کمنټ مو کوي چې را غول پکې صحیح نه دي خو داسې راته وایي چې څه قسم غلطي پکې چینل ځا سره سبسکرایب کړئ ملګرو سره دغه شیر کړئ او بس ان شاء الله نیکسټ ویډیو کې ملاقات کو د لوی الله فامان دا زما کټ او لا ډیوټي دا کنه بیا به ګورو د لوی الله فامان